د ټول جهان یا په هر یو زړه باندې پیرزو د ژوندون سکه کا د پیسکورونه مولیان دي چې اوزګار نشو تر اوسه د فرقونه مفتیان دي چې دوزخ به در لساس کې د فتوونه قسم دې که ویریږي څوک په خپله د لمبونه نو پیر صاحب دې ناسو پیرخانه کې دې پیری کوي پرېږده چې اغیار راځي په مونږ سرداری کوي په دنیا کې پچس اداري دي پایې کې چون یهودیانو دي نور د عیسایانو دي مایکروسافټ سافټویر ورلډ بینک ناسا په ناسا باندې 190 بلین ډالر لګول دي او چې هلته نه غواړي نو زموږ به موبایل څه چې ریډیو هم ډسکنکټ وي ځکه چې پوره خلا باندې قبضه ده خلایي اداره نو دا د هغوی لاړه جهانونه په آسمان ګوري دوی دې دلته ناسي په کمیس کې د پریان ګوري څوک دې په تش لاس کې قسمتونه د انسان ګوري یو پکې نک تور کې نو دا بل پکې کوزې ګرځئ دې ته وایي ښه قسمت چا پسې پیسې ګرځئ یو پکې نک تور کې نو دا بل پکې کوزې ګرځئ دې ته وایي ښه قسمت چا پسې پیسې ګرځئ نو لاړو د اسلام درنه قسم دی چې اغیار خوړې نبي خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفرقه الذي تجري في البحر من فوق الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاخر بالارض بعد موته وبث فيها من كل دابه متصل بالرياح والسحاب المسخر بين السماء والارض لازل لقوم ياكلون سمر النخي والكائنات مسخر قولوا هيك اللطول هيك د ریسرچ مسلمان د څومره دعوت داسې بل کتاب کې نشته خو لاړو د اسلام در نه قسم ده چې اغیار وخوړ تا دلته کې څه خو یا د رور او یا د یار وخوړ نو لاس په ګیډه راخ کړه تعویز د شکرانې نظر ته به وایه جوړ مال دی په مړه چرته د پلار وخوړ نو سم چې په میله کې میلو ګټ کې مداریان ربا داسې د مذهب په نوم دوی ګټ کړل انسانان ربا چا پکې خپل نوم او خپل شهرت له فرقې جوړې کړې زه خپل هم صفای صحابه کې هم بالاکوټ کې مې جش محمد نه ټریننګ کړی دی شپږ کال مدرسه کې تیر کړی دي زه له صحابه کې دروش په ختم د تراو ما شروع کړی دی د ټولو تنظیمونو کې زه پاتې شوم د هغې نه وروسته دا خبره در کوم چې چا پکې خپل نوم او خپل شهرت له فرقې جوړې کړې اعظم طارق تي او د شیرندین دوی مخکې ما تلاوت کو په جلسه کې په واکنټیک سلا کې نو چا پکې خپل نوم او خپل شهرت له فرقې جوړې کړې چا راته د دین په نوم فساد او فتنې جوړې کړې نو یو وایم اوس پسې دوا شته دې خو غره شو لږ چې کله په دوا جم په هغې ډزې شوي دي زه سزا ښیم چې بس پکې لګېدلي قبر عذاب کته دی که پورته مسه به سره د موضوع کوو که بغیر موضوع په جلسه کې پکې لویه جګړه جوړ شوې په مینۍ کې موس کې وقفې دوره نږدې کوه دوره لرې کوه امین په رو پتېږه ټوپۍ کې د قبر عذاب په ځمکه لاندې دی